اختر منځونه واجب دي فرق هغه موږ دی جهر سره کېږي چې کله بیا روغ شي بیا خاتونه پاس ټیم شروع کېږي بهر یو وړوکی اختر منځو کې غټ اختر منځو باغ کې شپې تقدیره لازم دي او یمن نه بعد بیا خاتونه وي نو تاسو یاره بیا وو او دینه بعد بیا دوه یو دا اختر منځ په چا باندې لازم دي په چا باندې واجب دي دا اختر منځ باغ سره باندې واجب دي چې هغه صحیح وي بیمار دي یا سړی بیمار دی کور کې پروت دی کټ باندې دا سیم د نشي راته نه اختر منځ وځي مقیم دے بخبل کلی کے دے مسافر نہ ہے او مسافر مے دے ویلو دا مسافر دے مراد نہ جے سڑک بیل تے تلے مزدوری پسے یا او سڑک دوبے تے تلے مزدوری پسے دا مسافر دے مراد نہ ہے اگر مسافر چے کم شریعت کے تو مسافر وی لگی گی چے غیر پر اپنچ کے متاثر وی کو روجا کے مے دے پر اختیار مل کنے سے کو نہیں یا سڑے دے کم دے نذری وی اڑون دے وی یا سڑے اڑون دے او تو گشتانا چے گالے بوزی نو بس اس خبر اچھا سڑے اڑون دے او چے اس تے چے گالے بوزی نبی کو کار چے گالے سزا باندھے خدا شان دے مریض باندھے او غلام باندھے او مسافر باندھے او بوڑھا باندھے یا دسے سڑے چا وڈاری کی جوی جرزی دوالا سب یار کے دشمن ہو گئے دپا دے جرا دشمنی ملا کی گامے ماتا شوی دا دا سڑے پر اجازت شتا ہے کرے ونے کی مس خبر اس نوڑا اختر مستحب عمل چوں کہ وہ اختر باوندے وہ اختر پر مستحب عمل کرے تو نہ کرنے مستحب عمل دے چھ وقت باندھے رہو چاچی او په کار نشي وخت وچات شي وخت وچات شي خپل غسل ښه خبره سړی وکړي په وخت باندې غسل وکړه اکثر زه خپل کور کې خلک وینم نورو خلکو باندې دا قیاس کوم چې نورو کورونو کې هم دا حالات وي هم کورونو کې وایي سبا مونځ وکړي بل نه پاس بیا وړي راوړي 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 یا چې کله هفته وروسته ټیم کم پاتې شي بیا چاله زر سره باندې دا تاوځه هره چا په زر راوځو یو غیبت وکړی وي چې بیا لاړ شي بیان نه تېر وي او ډېر نه دی خو زما بې اشارې شروع کړي چې ورګه لږ صبر وکړه ورګه صبر وکړه زر منډې وکړه وقت باندې ځان تیار کا په وقت باندې لاړ شي څو په وقت لاړ شي اجر ثواب دې زیات نه وي ایسه به موږ په خپل کې کې سره یو د مستحب عمل دی جمعه کې او زړه نه وځم کوم کې کوي مسواک کې اوسلو کې خپل کپړې واچي به ترې نه کپړې واچي یو ځړې نه کپړې واسنه وي چې دې مې زړو کپړې کې ښه کپړې وي هغه ځان لا خوري وي چې کولی استری کې عادت واچي خوشبو ولا کوي خپل خوشبو خو کوم ځای کې ته زه یو ناسه مسره بیان برای مهربانی داسې خوشبو ما خرج خلق را سر خدا ډیر خلک داسې خوشبو استعمالوي داسې اتر یا غستې وي چې بزرګ د بسار باندې دا دا شان دې باندې اگر به تیرا چې جمعات کې لګولې وي چې ټول خلق را زوګان او ټول خلق په بسار باندې دا کړی نو برای مهربانی یو کوشش دا کوو چې جمعتونو نه زیارتونه ډیر نه جوړاو دې ته د جمعات مبارک خبره کوو چې کوم دوه داسې چان داونې جمعتونه وي چې بس ګربا تیرا کې لګولې وي دوش کې کې لګولې وو یو زیارت کې جوړ کړی نه ضرورت نشته وړګي اختر کې دا غانا مخکې ټوله فراق اول خود شي وي چوالي وي کچري چار شي وي دا فراق مستحب عمل دی صدا کې فکر بارا کې مسله بیان کړه چې مخکې دا غانا ټوله مخکې ادا کول غواړم او چې څومره کثرت سره ادا کول شي هغه خبره مثال کې ټوله 300 سر سې لام شوي وي او تعالی الله پاک طاقت کړې 300 ادا کړه خبره څومره ډېره وي د اختر مورید باندې خپل ځان باندې خوشاله اثر ظاهر اول د بکار جب مو تاسو ځان باندې خوشاله اثر ظاهر مو جب نن خوشاله یو مو باندې الله طرف نه خوشاله کوي دا نه جب بس مخته جو کړی ځان نه خپه کړی دا یو سره بیان کړی دا چې څو خلی مې نو په وړیا باندې تا په بل ځای باندې راته دا مستحب باندې کې سمې کور دی وړیا ته دا په مایا په پاسو باندې کې سارا نشته دا مستحب باندې چې وړیا نه ځو په بل ځای باندې راشي دختر پورز باندې نفل کول د مکروه دي دختر موږ د مخ کې هم په جمعات کې مکروه دي هم په عیدګاه کې مکروه دي او بیا دختر موږ د بعد په عیدګاه کې مکروه دي یو سره خپل مور دره په کوټه کې نوافل دی وي الله تبارک وتعالى موږ تاسو ته په سره مو په سره کې نعمت سره الله پاتې شي